سلامونه مینهوالو ګلجهت یم. زما مینهوال ما ته کومېنټس کوي چې میډم ته 14 اګست ولې نه مناوې؟ نو تاسو ته په داسې کومېنټس کول باندې شرم پکار دی چې په باجوړ کې زما په خویندو میندو باندې، زما په مشرانو باندې، زما په ماشومانو باندې څه تېرېږي. په خپلو ځمکو، په خپلو جایدادونو، په خپلو کورونو کې هغې چې کوم دي. یاره میډم ګلچاحت، زه وایم چې راوادې اخلم او خپل په دې سر دې کښېنم، دومره عزت تله راکړم او دغه نور د لګان چې چا به نن دغه باجې غږولې او دغه چغې به وولې، دومره چغې پکې هغه یو وهلي دي چې ژنداباد او ژنداباد. زه یم چې کته دې اشنغرۍ به یې دې سومبۍ به یې زور اغستی او د چا داسې چریا کېدو داسې چغې لګولې. خو یوه خبره ده، د غیرت او د انسانیت چې دا نه په اجړا دی، نه په ښځه دی، نه په نر دی، نه په مسلمان دی. غیرت او انسانیت دا ځاله شی دی، دا په هر چا کې نه وي. ډېر د لګانو نن دغه باجې غږولې او دغه د زنده‌باد او د مرداباد نارې لګولې، دومره چغې لګولې چې ښکته دې سومبۍ به یې زور اغستی او یو به اچوي او بل له به تاریخ ورکوي. او دغلته راپاسې وایي موږ 15,000 کاله تاریخ لرو. د دې خواجه سران او د دې اجړان او د دې ګلچاحت نه وشرمېږئ. ها پښتنو، که غیرت ترکینئ که نه، د دې ګلچاحت نه یې زده کوئ چې دا یو فیمیل یو شیمیل او بیا چې کوم د باجوړ په خلکو باندې غم او درد لري. شرم وکړئ، شرم.